سمیع الله شینوار دی چې بیا خپل دریم اوور ته ادامه ورکوي. د دیارلسم اوور لومړی بال سمیع الله شینوار ترسره کوي. د قدمونو استعمال او صرف یوه منډې د یوې منډې چانس بیټسمین ته و. سمیع الله شینواری ته پکار دی چې دی دغه شیپ چې کوم دی یا دا ملګرتیا چې کومه ده دا باید وشلوي. دوی باید ملګرتیا ته پرېنږدي. دغه یو بیټسمین چې دی یو دېرش منډې کړي سیپ بیټسمین دی دا باید د مخې پورته کړي. د قدمونو استعمال او د یو غټ شاټ هڅه او زما پان چې بال د شپږو منډو دپاره د بونډرۍ نه بهر شو. ما مخکې یادونه وکړه چې دغه یو خطرناک بیټسمین دی. دا باید سپینر توپ اچوونکي کولی شي چې دا له مخې پورته کړي. نو پکار ده چې سمیع الله شینواری ته ډېر پام وساتي ځکه چې بال بیا هم ورسولو او بیټسمین هم سټرایک مخامخ شاټ ورباندې شپږ منډې ترلاسه کړې. البته افغان لوبغاړو ته پکار ده چې دا لوبغاړی د خپلې مخې نه څلوېښت منډې کړي په دوه دېرشو توپونو باندې او بیا د یو شاټ هڅه یوې منډې چانس ورته شته. د بیټسمین خپله پنځوسیزه پوره کړه نیمه سلیزه. نو دغه شان بیټسمین کله چې سیټ شي نو دی بیا ډېر هڅه کوي چې غټ غټ شاټونه ووهي. پنځه څلوریزې دوه چپګیزې او همدارنګې په څلور دېرشو بالونو باندې چې دی پنځوس نده پوره کړه او دولس باله ورباندې مس شوي هم دي. یا د یو شاټ هڅه خو فیلډر به زبان چې شپین ولري خو ډېر یو په زړه پورې فیلډنګ د کریم صادق لخوا چې بال واقعا چې دوه منډې یې رابچ کړلې د کریم صادق لخوا ډېر یو ښایسته فیلډنګ وشو چې د بونډرۍ سره یې بال راونیو او د دوه منډو مخه یې ونیوله. بیا هم پنځم بالو چې ترسره شو یوه منډه جوړه کړه انګلستان لوبغاړو تقریبا پورې پنځنۍ منډې جوړې کړې. دوه ویکټ د لاسه ورکړي او دیارلسم اوور پنځم بال سمیع الله شینواری تر دا دمه پورې یولس منډې ورکړي دي چې ډېرې زیاتې منډې واقعا ځکه چې سرکل هم نه دی یعنی دایره هم نه ده او په دغه وخت کې دومره ډېرې منډې چې دي دا واقعا تاواني دي. نو دی باید اون هڅه وکړي چې بال ډېر ونه رسي. سپینر بالر خو که چېرته بال د بیټ لاندې راغو نو شپږیزه ده که بیټ ونیسو بیا بولډیږي هم. بیا د یو غټ شاټ هڅه او بال د څلورو منډو دپاره د بونډرۍ نه بهر سمیع الله شینواری چې سراسر شپږیزه او څلوریزه یو ورباندې ډبل وشو. لنډه دمه به واخلو له دمې وروسته راګرځو. پښتو ادبي ډیره لادبی ګرانو ریدونکو بیا هم ستړي مشای نبی ساخیل چې خپل دویم اوور ته ادامه ورکوي او د یوې منډې چانس د بیټسمین لخوا سل منډې پوره شوې. د انګلینډ په دوه ویکټو دیارلس اوره یو بال شوی دی. نو رنګریټ هم د انګلینډ په جګېدو دی اووه اشاریه نهه دېرشو ته ورسېدو نهه پنځوس ته. نو نبی ساخیل چې او ډېر یو د غټ شاټ هڅه وه د بیټسمین لخوا خو صرف یوه منډه. البته د څوارلسم اوور دویم بال هم پای ته ورسید او دا هم د حمید حسن او د همدارنګې د کرکټ بورډ حمید شینواری دی د کرکټ بورډ نور استازي دي هلته چې ناستې. نبی ساخیل د خپل دریم بال دپاره او ډېر ښایسته بال و بیخي د ویکټ سره نږدې پاتې شو. بال په دفاعي انداز سره ولوبېده او یوه منډه بیا هم نبی ساخیل د څلورم بال دپاره چمتووالی نیسي او دا هم د محمد نبی د خونه څلورم بال البته ترسره کېږي. هیله من یم چې په دې بال سره وشي کولی چې ځان په ګټه ویکټه واخلي او د بیټسمین د خونه د غټ شاټ حق خو ښایسته توپ نیونه ده عزت الله ده بنجي د خونه بالکل او یوه منډه ترسره شوه.
good delivery and a good shot. Saw you coming. The 14th hour pinzam bal da chi Muhammad Nabi pot chamtwal si da hama tikrar sahna da ta si gori chi da ham pinzam bal da fazl pore bal chi ko ma tar sar me shwa da Muhammad Nabi da khwana aw da ham rusta bal da 14th hour پدې چې محمد نبی وشکول دی بال سره وکټه واخلي او یا هم کومه منډه ورنکړي د غټ شاټ هڅه بلر ستون لري او صرف دوه منډې ترسره شوې لنډه د مخلوق یا هم موږ سره پاتې شي د کارت لاسای انیمیشن یا د انزور چارو په برخه کې پښتو ټلویزیون مایرو کسانو ته د کارتون جوړولو انزور چارو کې ورتیا ولري او یا غواړي زده کړه وکړي بیا هم خلاله ستیدو مو پوری سوال سره په پاتره سیدلې دی او یو سلو پنځم دی اډو وای کوټو په سوزیدو سره انګلستان زان په کټګوري کې دی انګلستان اوس هم په ګروپ ا کې قرار لري او اندرنګ د افغانستان سره د لومړی میچ ته چې تر سره کیږي نو له دې وروسته هم پټیل براډ دی اندرنګ بوټر دی او یو بل بیټسمن چې هغه هم ډېر په زړه پورې بالینګ بیټنګ کوي نو هغه هم له ځانه سره لري نو دوی کولی شي هم افغان تیز بالر دولت زدران راغی بالینګ ته او ډېر یو په زړه پورې بالو د دولت زدرا پلټاس بالو چې بیټسمن وش کولی وه تیزه منډه ترسره کړي او ښایسته توپ نیونه وه د عزتالله د وزیر خوانه چې و پنځوس ما ډی پړي دا بسمن نو دا هغه شاتونه دي تلوري دي او شپږیزي شاتونه دي چې دا ځوان د واړو په بلرانه باندې وهلي دي بیا هم دولت زدران چې یار کر لاین بالو سیده سیده بسمن ولوبه او د یوې منډې چانس و Interesting to see if England lose another wicket, who will come in next actually. England often promote Butler. Fourth bowler, the tees bowler of the Afghanistan team. They put the poor bowling to the Dawlat Zadran. The khpal dream ball the para chamtu wale lari. Interesting to see who comes in next. Dawlat Zadran mandala wakhista. لوبڅار تیر شو بال تر سره شو او ډیر یو زړه پورې بال سلو بال او چې بیټسمن بالکل پوی نه شو چې څنګه تر سره شو افغان لوبغاړ ته په کار د چې دی دا ما البته دا غړ شاتونو غړ شاتونو وګورئ تاسو سلو بال او چې یې کی په ځمکه باندې روانو بیټسمن ډیر جګ بیټ تا کو او ور باندې پوی هم نشو دا اوس هڅه کوي چې تیز لوبه وکړي ځکه چې نور وروسته له ځانه سره خبر سنان لري دی دولت زدران د خپل څلورم بال لپاره او ډېر په زړه پورې بال او خو فیلډر شتون لري واځي ته وی منډې چانس کړه صادق چې تیت نیونه او کراو به هم البته یو لاندې زمونږ لرو نوروز منګل ګوري تاسې دیو کې خغلې پلوځي افغان لوبډل ته څه کول پکار دي او ګورې تاسو همدارنګه نوروز منګل له چې مختلف لوبغاړي لوبوي او مختلف بالینګ کې بار بار تغییر راځي بدلون راځي د دې لپاره چې دی دا بالران سره میچینګونه کې یعنی دی وسره دغه ونه کې بلد نشي دغه بالران سره سپین بالران سره فاست بالران سره نو نوروز منګل دې واخه فیصله وکړه چې دولت زدران راوستو دولت زدران تر دې د مدري منډي ورکړې دي په بال باندې یو لیک بای شوی دا منډه چې هغه د بیټسمن هیڅ کمال نه وکړ خو باندې لګیدل دولت زدران خپل اخري بال لپاره دا پنځلسم او پولتاس بالو د دولت زدران لخوا خو میس فیلډینګ هم تر سره شو چې درن اوټ خطر وا پنځله ساورا بشپړ شو ا
نبی هم خرالس نبی ایسا خیل بالینگ دپاره را غی شپارسم آور ده او لومنی بال دپاره چمتوانی سیدا هم شپارسم آور لومره بار او به غد شاعت حسا و بال ده بونده این بحر دشپگو مندو دپاره